په یو لار د یو ملګري ملاقات لتلمه چې وارخطا وارخطا چغه مې تر غوږه رالی او یوې چغه مې په ټول وجود ویښتو درول چې یوې مور خپله سینه وخله دا یې ویل زما چرسي بچی غرب ته کړو دا سر یې وکړل شوم روان په دغه چغو پسې او د غوږونو خپې مې تیزې کړلې کور مې معلوم کړ خو د کوره تښتېدلی و ټول او د غوږونو خپې مې تیزې کړلې کور مې معلوم کړ خو له کوره تښتېدلی و ټول د کلي خلک به دوران کور تماشې له راتلل شرم هواسې هم زما په خیال چې ښه شی نه دی او بیا دې زموږ د پښتنو مخکې خدای مو شرموه په هر یو زخم به کوي دلې د مال وترم کې د دغه کور دروازې دواړه داسې خلاصې وې چې لکه ګریوان د لیوني چې سینګه سیرې پروت وي په دغه خلاصو دروازو به خلک تلل او راتلل زه هم ورننوتم کور ته خو عبرت دپاره د دروازې سره په خوا کې یو تنور ولاړو په دې تنور کې څو روټۍ وې چې تازه پورې وي او په کولپې کې لږه ډېره خمبیره پرته وه د دې تنور سره په خوا کې په یو مات نغري په یو زړه غونتې کټوی کې لږ شاندال پراته وو چې نه پاخه وو نه اومو وسیله خوټ کېدل او مسله به دونکاچه باندې خواره پراته وه په مسله باندې په ښکلې په یو سور راهیل کې د غټو ټکو یو ښایسته قرآن مجید پروت وو چې د شپږمې سپارې او په اتمه رکو او د نظر چشمې په دغه یو آیات پرتې وې د یو انسان قتل د ټول انسانیت قتل دی او په برنډه کې د لرګي یوه زانګو پرته وه په دې زانګو کې د ماشوم یوه چوشنی پرته وه او د ماشوم سیزني زانګو نه وه زوړنده پرته دې زانګو سره په خوا کې یو زوړ کټ پروت و او په دې کټ کې د ګنډلو یو ماشین پروت و چې د ماشین د ستنو لاندې یوه سره جوړه وه او دا جوړه د یوې ناوې د واده جوړه وه د ماشین ستنې په دغه سره جوړه وې خښې پرتې چې نیمه خاورو کې او نیمه په کټ کې پرته او ماشین ګڼه ته په منډه تښتېدلې وه د یو بابا نه مې تپوس وکړه چې دا ولې د جنت په شانتې کور نه دوزخ جوړ دی په تنور کې روټۍ سوځي خو څوک نشته چې رالرې یې کړي شکور کې سنبال کړي او زانګو تشه د ماشوم په ارمان زانګي او زانګو تشه د ماشوم په ارمان زانګي او د ناوې په جوړه خاورې پرتې دي نو بابا راته ویل زما بچیه چې په کور کې د چرسي وي دا به خال وي په دې کور کې یو هلک سخت چرسي وو یو چرسي وو بل شوخي وو د چرګانو تماچې به یې په بډه ګرځولې پلار یې مړ دی خو د مور د لاسه وران او دې هفته کې یې د مشرې خور واده دی چې سهار شو د چرګانو جنګ له لاړه په کاړه کې په چرګانو باندې وران شو او په جګړه کې یې هغه هلک مړ کړ چې له چا سره یې نکاح وه د خور شوې زما سترګې شوراډه کې ترې روان شوم او په شا شا دغه سرې جوړې ته ګورم د ضمیر په غوږو دغه مصره اورم د جنګ سامان دې اور پسې شي ستا هر ارمان دې اور پسې شي جنګي مرغان دې اور پسې شي او ستاسو چرګان دې اور پسې شي زموږ د پلار په کور کې پیغله کونډه کړمه.